داغه دا نو خو خچي مسلمان دي د اهل کتابو د زنانو سره واده وکي او جایز دي کنه دي يهودي سره او نصراني سره واده جایز دي په اتفاق د امت او څنګه به اتفاق نه وي قران او حديث کې دا مسله راغلي ده په شرط د دې چې زنانه زناکار نه وي دا خبره قران کې الله کړی ده والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم او هغه پاکي زنانه ستاسو لپاره حلال دي چې ابو ته کتاب ورکړی شوی دی اهل کتاب ته مراد خود عمر رضی الله عنه یو بله فتوا وه امام ابن جریر الطبري په خپل تفسیر کې دا روایت راوړی دی چې حذیفه رضی الله عنه یهودی ښځې سره واده کړی و نو عمر رضی الله عنه ورته ولیکل وی خلي سبیلها ته پرېږده ازاده کړه یعنې د نکانې ازاده کړه نو هغه ورته واپس ولیکل عمر رضی الله عنه ته وی اتزعم انها حرام فاخلي سبیلها ستا څه مطلب دی چې دا کار مې حرام کړی دی ته ته حرام ښکاري عمر رضی الله عنه ورته واپس ولیکل وی نه نه ما خو ته حرام نه دي ویلي خو داسې نه چې ته دا ښځه بدکاري بل د عمر رضی الله عنه دا یره وه چې دا خلک به د دې مسلمانانو د ښځو نه بې رغبته شي نو زموږ زنانه به په کورونو دغه شان پاتې شي او دغه طرف ته به خلک ورمات شي نو دوه یرې دي یو یره دا ده چې کیدی شي زنانه سي بدکاره وي دویمه یره ځکه چې هغو خو د دې لحاظ نه کوي که نه دویمه یره دا ده چې دا مسلمانان به د دې خپلو زنانو نه د خپلو جنکو نه به بے رغبتش او توجہ بے آغا طرف تو لارش نیو دا قدر فتوہ حرامی ہوتا نہیں خسے ہوتے غور ندا خیئے نگرن اللہ نور خو حرام خوتا گا نہیں حرام ہوتا نہیں شویل ولی ہوتا نہیں شویل اللہ حلال کرتا غور دا خبر یاد کی دانی چی ہر کار روائی حلالی توردان کی بس ورزی یو کار حلالی کولی روای جایزی خو په بعضو ځایونو کې یا په بعضو اوقاتو کې د هغې نه کول غوری مؤمن به هوښیار وي مؤمن به د عقل خاوني یعنی چې څه یې وکړو او څه یې ووایې د عمر رضی الله عنه یو قصه ده ناشنا د یوې زنانه سره چې هغه زینای کړې وه او لیونه یو او دا قصه امام ابو داود رحمه الله راوړی ده په صحیح سند سره د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی اوتی عمر رضی الله عنه بمجنونه قد زنت یو پیر د عمر رضی الله عنه خواته یوه لیونۍ زنانه راوستې شوه هغې زنا کړې وه فاستشار فیها اناسا نو هغه د خلکو سره مشورې وکړې چې دې له سزا ورکړی شي او که نه دا رجم کړی شي او که اخره کې هغه فیصله وکړه عمر رضی الله عنه فامر بها عمر ان ترجم عمر رضی الله عنه امر وکړ دا رجم کړي نو بس دا زنانه دې خلکو روانه کړې وه دې کې علي بن ابي طالب رضی الله عنه په طرف باندې تېرېدونه هغه وایي ما شأن هذه د دې څه قصه هغه ورته وایي مجنونه بني فلان زنت دا د پلاني خاندان لیونۍ ده او زینه کړی دی نو عمر وایي چې دا رجم کړي نو هغه وایي نه مې رجم کوي واپس یې بوځئ چې واپس یې بوځئ بیا راغی په خپله په عمر رضی الله عنه پسې وایي یا امیر المؤمنین اما علمت ان القلم قد رفع عن ثلاثه امیر المؤمنین وایي تاسو پته نه شي چې الله قلم د درې قسمه خلکو نه اوچت کړی د لیوني نه تر دې چې د لیونتوب ته ختم شي او د تر دې چې راپاسي او ماشوم تر دې چې بالغ شي نو هغه ورته وایي دا خو ما ته پته نو بیا دې به رجم کوي نو عمر رضی الله عنه بیا خلکو ته وایي مې رجم کوي اوس دلته یو اشکال زړه ته راځي ډېره غټ او هغه دا چې عمر رضی الله عنه ته دې مسلې پته نو بیا ولې دا فتوا ورکوله او بیا ولې دا امر کو ها نه او موږ اولو کې د عمر رضی الله عنه دومره صفت وکړو چې هغه له الله دومره علم ورکړی او دومره ورکړی نو دلته دا مسله یاده کوي هره مسله کې
لکه اوس ګوره که دا حدیث د ملحدینو په نظر ورغی یا د بیدینو چې د دین سره نه لګي ها راشي وې لیونی موجنی دا د دوی دین دی او دا د دوی مذهب دی او دوی د مسلې باندې پوه کړی دی کوم چې دیندار دی خو جاهل دی د ده په زړه کې هم کشمکش پیدا شو چې دا خو لیونی ده لیونی خو عقل کار نه کوي نو څنګه عمر رضی الله عنه وایي چې دا رجم کوي او لا مشورې په کوم د خلکو سره وکړي ځکه موږ بار بار وایو چې علم او دین دا به د علماو نه زده کړي دا صرف د کتابونو قصه نه ده صرف کتاب نیم ته پروت دی یا چېرته د خپلې مرضۍ مطابق دی او کس نیم بیان واوري او بس ګومان دی دی چې ما ټول علم په سینه کې راجمع کړی دی مسئله هغه دا ده چې دا کیدی نشي او دا د نه منلو خبره ده چې عمر رضی الله عنه دی صفتو ورکړي چې یو زنانه لیونۍ یي چې دا رجم کوي مسئله دې زنانه کې هغه دا وه دې سره ځي د دې روایت په شرحه کې چې کانت تجن مره وتفیق اخرى په دې باندې به د لیونتوب چپې راتلې دې باندې به د لیونتوب چپې راتلې نو عمر رضی الله عنه په دې مسله کې اجتهاد وکړو دې ته ورسېدو چې دا کله نه کله لیونتوب د دینه د حد نشي لرې کولی ځکه چې دې چې کله زینا کړې وه خو عقل یې کار کو دې چې کله زینا کړې ده عقل یې کار کو هغه وخت خو دا لیونۍ نه ده نو ځکه هغه دا فتوا ورکړه د علي رضی الله عنه بیا اوس بل اشکال لري چې علي رضی الله عنه بیا ولې منع کړ یو خبره د عمر صحیح ده نو علي ورته ولې وایي چې واپس یې کړه نو ګوره حدیث کې دا راځي چې حدود به په شبهاتو سره ختمې شبهه پکې راشي یو خبره کې کنه حد ختموه یعنی شریعت موږ ته دا ویلي دي چې یو سړي ته د سزا ورکولو هغه کوشش مه کوه که چېرته څه گنجایش پکې پیدا کیږي د دې حد ختمولو نو څه یې کړه ختم یې کړه نو ځکه په شبهاتو سره حدود ختمیږي شبه راغله چې کیدی شي چې دا کیدی شي ټکی پکې راغی کنه نو بیا به قاضي فیصله بدلی لکه یو کس ونیوی شي یو کیس کې په دې یو مسله ثابتېږي او د هغې په شریعت کې سزا شتي هلته یو ټکی پکې راغی کیدی شي شبه راغله دا داسې شي دا داسې شي دا داسې شي د ده دا ګمان او هغه ها اوس به دلته دا نه کوي چې ته به زر زر په قلم ولګي به حد پرې قایم وه نو کیدی شي چې دې دا زینه کړي او د دې عقل کار نه کوي نشي کیدی شبهه راله که راغله نو چې شبهه راله نو بیا یې ولې رجم کوي اوس که دې د لیونتوب په وخت کې دا کار کړی او په دې حد قائم شي او الله ته پوښتنه ښه دی خرو غرمټه او دی دا کار کړی دی او علي رضی الله عنه چې سوته مو عمر رضی الله عنه سوته مو او الله ته پوښتنه چې دی له سزا ولې نه ورکوه نو جواب دا غږی دی چې الله موږ ته پته نه و شبهه پکې به منځ کې راغلې وه نو الله ته نه رانیسي خو دا بل طرف ته ابتدا فیصلو کې جنو حد په ډایرک قائم کوي بس قصه ختمه او دا په ټیم کې لیو نه یو نبی عبد الله سره جواب ورکي ځکه ګوره دین کې به عام خلک کشران طلاب علم چې لږ ډیر علم کړی دوی به د دین په ګټو مسلو کې ګوتې نه وي وره زهو پښتانه خو د مرتد فتوا او مړی کوي او مرداری کوي او دا خبیث ټول ملکونه کافران کوي پلانیټ ټول ملک کافر دی بچایني ټول کافران او هغه دي دا زمونږ سره علما د ته نه یادوم دا زمونږ د عوامو سره په جیب کې دا فتوی پرتې دي لرې کې ختم کې دا خبیث لږ جذبات خپل په کنټرول کې ساته د دین سره زمونږ د ټولو محبت دی خدای نه چې یو سړی چغه ووی او تا د خولې نه دې پشم روانې وردان کې یو ځیکې که آواز وکړو چې ګستاخې رسول راغلی دی یا که یو ځیکې آواز وشو چې یاره قرآن سېزلی شوی دی
یو پکی دا عقل خاون نی چاگا ول دا وی جلک سبر خو کئی سڑی نگو تا پوسی کو گرده سی چل شوی دی کی دیش لیو نی کی دیش چا یر ولی زور زبردستی بکلی کی دیشی کی دیشی کی دیشی دیر خبری کی دیشی نا من تا چی دی یو غگو کو کنا او یو آواز دیو کو نو من گره پا دین مینیو خود دین پی جنونو گره دا صحیح خبر من پا دین مینی او دام صحیح خبر من پا دین زان قربانو و مشکل سده پوییو گره دا خبر ما ورز دیو علیم نوری دلیو دون ملگره ماو تا دا بل کسی پتو کمه دا پلانه عقیده که خسل فیده یعنی قرآن و حدیث من خبز بود تی ماشاءاللہ ما توی دی که شک نیشتی چه خمز بود سلفی دی خو گره سلفیت پیجنی نه اخبر سر ما وقت دلو او حقیقتی وی وی دی خطیر سلفی دی خو سلفیت پیجنی نه نو من خطیر مسلمان آنیو مشکل سره پیوی گونه اسلام نه پیجنی